الحمد لله الذي عافاني مما ابتلك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضیلا. فرمایي چې کوم بنده کوم کس بیمارۍ کې وویني او دا دعا بنده ووایي نو تر مرګه پورې به الله تعالی هغه بیمارۍ کې هغه بنده نه مبتلا کوي. نو صحت چې دی نو ډېر لوی نعمت دی الله د طرفه. اوس چې کله دی خپل وطن ته راغی نو په داسې حالاتو کې راغی. السلام علیکم رویانو څنګه یې تاسو ښه یې؟ څنګه چې تاسو ته پته ده چې زه به دلته تاسو ته یو کس هله مخې ته کښېنوم که نه چې کله د هغه د ژوند سوال وي. همدقسې دغه رور راغلی دلته کې ما سره ناست دی. دې رور مې په سعودي عرب کې ټول عمر مسافري کړې ده. موږ چې کوم ډونر دي که نه دغه موږ چې کوم لګیا یو دغه مدد کوو په دې کې دا رور هم زما سره ملګری و. په بیمارۍ باندې راغی او پاکستان ته راغی. ټسټونه یې وکړل نو په ټسټونو کې ووتل چې ستا یو نه دواړه ګردې دې ختمې دي. دغه رور دا د مخامخ تاسو سره ناست دی. اورو د ده نه چې څه مسله ده د ډاکټر څه خبره کړې. ها السلام علیکم. زما داسې حساب دی چې بیمار شوي په سعودي کې وم، هلته کې هم څه علاج کړی وم خو بیا رالم پاکستان ته. دلته مې ټسټونه وکړل، هغوی چې ګردې دې ختمې دي. د دې ما ورته چې څنګه چې دا به دوایي سره وشي که نه، نو هغوی چې نه د دې اخري حل دا دی چې دا ګردې به بدلی کړو که نه. او هغوی چې کومه خبره کوي خو زما اوس نه راځي. تا ته ډاکټر څه وي چې په دې به څومره خرچه راشي؟ هغه ووایي چې 40 لک روپۍ چې دي په دې باندې خرچه راځي. په دې کې موږ دوه اپرېشن کوو، تاله څوک مطلب ګرده ګرده له بل څوک درکوي بیا هم پې 40 لک روپۍ او بیا پې 40 راځي چې فرض که ګرده زه بل ډبۍ اخلم نو هغې باندې بیا راځي تقریبا 80 لک او یا 1 کروڑ روپۍ. ډاکټر دا خبره ده نو بس خو زموږ د وسه نه ده. نو اوس ډاکټر وایي چې بهی دا به تو لکه ټایم ستا سره دومره نشته، ګردې ستا ختمې دي، کار نه کوي. چې څومره زر کېدای شي سبا کولی شي نو میاشت یې مه پرېږده او میاشت کې خامخا دا هغه چې دی دا وکړه. خو میاشت کې مو نه شو نو بیا به صحیح. نو بس بیا دا ده چې بس بیا خو زندګي کیسه شته دی نه. نو بس هغوی چې دی څوک ذمهواري موږ نه شو اخیستلی چې دی نه باید ورته لکه وګرځي. اوس تا له واش دلته وکړو؟ اوس زه واش نه لرم د هسپتال نه په دې ساعت باندې. په هفته کې 2 واشونه کوي ماله. او نو بس هغه چې نه کېږي بیا مې حالت خراب وي. نو هغه 2 واشونه چې ده په هفته کې ضروري هغوی چې دا به خامخا کوي. دغه روریان ټول تا ګوري نو ته دې غرونه ته څه بس دې روریانو ته خو دا وایم چې زما پیسې نه دي په کار. ما له دې څوک پیسې نه راکړي. زما د هسپتال ته بوځي، زما د هغو کې د علاج وکړي. زما پیسې ضروري نشته. په خپله ما ټول عمر مزدوري کړې ده، اوس یې هم کولی شم چې ښه شم که کوي او خپله مزدوري ده کوم، په ځان سره خپل بچي وساتم. ملګرو دې ملګري یو خبر وکړه چې زما پیسو د ضرورت نشته، داسې چې ماله د یو سړی پیسې راکړي. ځکه کوئی ماله څوک څه پیسې راکړي نو یو به زما نه د کور دومره ماته ګوډي چې زما نه پایي کې ولګي، زما د علاج به بیا پاتې شي. په دې ورته راپته نشته چې دا پیسې مو 10 روپۍ 60 روپۍ هم راټولې کړو نو دغه 40 لک روپۍ به موږ ډېر په اسانتیا باندې برابر